Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Zim Rafiullah haqnawaz, Dostan razu munga do OSPF protocol configuration ko. Lumrai zara zama yow topology jodo ma aw da haghi topology no urus ta bai ta usta inshallah tashrikam. Zabarashim yow dri area gani ba wakhlam. Yow ba ma sarashi da area. هم درنگ دا ایریا شو دا ایریا شو اول دین وروس تا بزرازم یو چه راوتری برا واخلم فر اگزمپل یو راوتر مدل تا بولا گولو یو بل راوتر مدل تا بولا گولو یو راوتر دا شو یو راوتر دا شو او یو راوتر مونږ سره دا یو شو ډایرکټ به یو څه پی سی هم دته اساین کړم چې جینریک دا به هم شي یا به دې ځای کې د یو پی سی او کیبلنګ بورډ ته وکړو بزا لیبل کوم مرتبه وایم چې دا ما سره ایریا 0 ده دا ما سره ایریا 1 ده او هم درنګ دا ما سره ایریا 2 ده نتورک به هم ورته سن کوم مرتبه وایم چې 192.168.0.0 ده دا ما سره 192.168.1.0 دے او دا نیٹورک ما سرا 192.168.2.0 دے او ہم دارنگا دا نیٹورک ما سرا 192.168.3.0 دے دا نیٹورک ما سرا 192.168.4.0 دے او ہم دارنگا دا نیٹورک ما سرا 192.168.5.0 نو دوستانو رازو دا ٹاپولوجی باندی او اس پی ایف پروٹوکول اپلائی کو او اس پی ایف پروٹوکول کم چی اوپن شارٹیسٹ پات فرسٹ پروٹوکول دے دا مونگ سر یو اوپن سٹینڈرڈ پروٹوکول دے یعنی رپ ورژن 2 رپ ورژن 1 چی کم یو دا هم مونگ سر اوپن سٹینڈرڈ ہو خوبیا ای آئی جی آر پی چی مونگ سر کم پروٹوکول ہو لو په لومړی کې دا د سیسکو پروپرایټر پروتوکول او هغه نو وروسته بیا په 2013 کې دا هم اوپن سټانډرډ شو اوپن سټانډرډ مطلب دا دی چې یعنی لکه څنګه چې او اس پی ایف اوپن سټانډرډ دی یعنی مونږ کولای شو چې په راتلونکي په فیوچر کې په مونږ په خپل نتورک کې د نورو کمپنیانو مطلب لکه هواوی شو جونیفر شو وغیرہ د دې راوټرز انسټال کو نو او اس پی ایف دا سپورټ کولای شي لکه څنګه چې ای ای جی آر پی مخکې نشو کولای بیا وروسته کولای شو داسې هم او اس پی ایف اوپن سټانډرډ دی او دا کولای شي چې د سیسکو نه بغیر نور راوټر چې کوم کوم نور کمپنی راوټر دی هغه هم هغه ته هم راوټینګ دغه لپاره هم مونږ سره وو د او اس پی ایف او د ریپ او ای ای جی آر پی ترمنځ فرق دا دی چې د لیمیټیشنز دی مونږ سره چې هغه پر ریپ ورژن 1 او ای ای جی آر پی کې دی د هاب کاونټ لمخینه چې ان ریپ ورژن 1 کې مونږه تر 15 نتورک سو پورې 15 راوټر سو پورې خپل نتورک انسټال کولای شو لدین زیات نشو کولای په ای ای جی آر پی کې هم لیمیټیشن دی چې راوند اباوت تقریبا تر 255 راوټر پورې مونږ انسټال کولای شو او نور نشو کولای مګر په او اس پی ایف کې مونږ سره لیمیټیشن نشته یعنی څومره کې مونږه وغواړو کولای شو او بل خبر پکې دا هم مهمه ده چې او اس پی ایف ایریاز مونږ سره چې کوي په ایریاز باندې تقسیم شوی دی لکه څنګه چې په دې پروپاګا کې سیناریو کې مونږ ایریا 0 ایریا 2 او ایریا 1 راخستل دي او په هغه کې د نننه مونږ سره نتورکس دي نو
او اس پی ایف چې د ایریاز مونږ سره دا یوز کوي او په هر ایریا کې میکزیمم نمبر اف راوټرز چې مونږ کولای شو انسټال کړو هغه 50 راوټرز دي لدینه زیات مونږ شو کولای کچیرته مونږ غواړو چې خپل د نتورک زیات کو لارج کړو مونږ به ایریاګانې زیاتولی شو نو دوستانو راځو دې ته مونږ لیبلنګ هم وکړلو زر اعظم دا پی سی 00 چې مونږ سره موجود دی دې ته د آی پی ایڈریسز اساین کوم 192.168.0.1 سبنیٹ ماسک کلاس سی دے نو 192.168.0.0.254 ڈیفالٹ گیٹ وے شو ڈی پی سی تا ہم اسائن کون ڈیسکٹاپ آئی پی ایڈریس ورژن 192.168.5.1 subnet mask 192.168.5.254 default get me where me want IP addresses خو PCs the essential اس رازو من سر چکم router دی interfaces منگا no shutdown دی نو منگا up کو enable کوئی دا کوم انټرفیس چې موږ سره په فاست 00 باندې دی او دا انټرفیس چې موږ سره کوم یو دی دا په سیریل 20 باندې دی نو زر اعظم په راوټر باندې کلیک کوو سی ایل آی موډ ته ورځم نو انیبل کیږم او همدارنګ کنفیګریشن موډ ته ورځم او دلته چې کوم انټرفیس دی موږ سره فاست 0/0 ایکسس کوم او آی پی ایڈریس دی ته ورکوم چې 192.168.0.254 255.255.255.0 باندې سبنیٹ ماسک چې کوم دی او نو شٹ ڈاؤن او دې ځای نه ایگزیٹ کیږو دا ملګرو دې انټرفیس ته ما د دې پی سي چې کوم یو ډیفالټ ګیټ وے د هغه آی پی ایڈریس سره کو او بیا مې نو شٹ ڈاؤن راځم دا بل یو انټرفیس ایکسس کوم انٹرفیس سیریل 2/0 مو سرچ کوم یو دی ای پی ایڈریس ورتا سن کوم چې 192.168.1.1 او په 255.255.255.0 باندې نو شٹ چینج سٹیټ ټو ڈاؤن زب بیا ورته وایم چې نو شٹ ڈاؤن او دې نه به هم ایگزیټ شو رابشم دی راوټر د دې راوټر هم ما سره دا پورټ چې کوم یو دی سیریل 20 دی او دا سیریل 30 دی نو زه به راشم سیلای انیبل بشم کنفیګریشن ټرمینل موډ ته به لاړشم او انټرفیس سیریل دا یو چې موږ سره کوم یو انټرفیس دی سیریل 20 نو زه هم دی انټرفیس ته ورځم سیریل 2/0 او آی پی ایڈریس ورته سین کوم چې 192.168.1.2 او همدارنګه 255.255.255.0 انټر کوم نو شٹ ڈاؤن کیږم او دې ځنه هم ایگزیٹ کیږم بل انټرفیس ته ورځم چې هغه موږ سره سیریل 3/0 کې دی او دې ته هم آی پی ایڈریس اساین کوم چې 192.168.2.1 255.255.255.0 سره او نو شٹ ڈاؤن کوم دې چینج سٹیټ ٹو ڈاؤن شو بیا ورته چې نو شٹ ڈاؤن او دې ځنه هم ایگزیٹ کی رازو دی راوټر ته یو انټرفیس موږ سره د دی راوټر په سیریل 2/0 کې دی او بل انټرفیس موږ سره په سیریل 3/0 سره دی سیلای تر اعظم نو انیبل کیګم کنفیګریشن موډ ته ورځم انټرفیس سیریل 2/0 موږ سره کوم یو دی دې ته آی پی ایڈریس سن کوم چې 192.168.2.2
زکوان مونږ مخې ورکړې په 255.255.255.0 او نو شټ ډاون کیږم دې ځای نه اگزیټ کیږم دې بل یو انټرفیس سره زم دا چې مونږ سره کوم 3/0 باندې نو انټرفیس سیریل 3/0 آی پی ایڈریس ورته آسان کړي چې 192.168.3.1 په 255.255.255.0 سره همدارنګه نو شټ ډاون شه چینج سټیټ ټو ډاون شو زه بیا ورته وایم چې نو شټ او له دې ځای نه به هم اگزیټ شه را به شم دې راوټر ته دا راوټر ما سره په سیریل 2 او سیریل 3/0 سره انټرفیس دې دي او را به شم نو به ولیکم انیبل کنفیګریشن موډ ته بلر شو او دلته به اوس مونږ آی پی سوری انټرفیس سیریل 2/0 ایکسس به کو آی پی ایڈریس به ورته ورکم چې 192.168.3.2 255.255.255.0 سره نو شٹ ڈاؤن دیش ایگزٹ بشن دے جانا دیبل انٹرفیس تے بے ورشم انٹرفیس سیریل 3/0 دے او آئی پی ایڈریس بے ورتا ورکو چی 192.168.4.1 255.255.255.0 سارا نو شٹ ڈاؤن بشی چین سٹیٹ ٹو ڈاؤن شو سب بیاور ٹائم جو نو شٹ او دے جن ہم ایگزٹ شم را بشم دی راوٹر تا کم چھ مصر آخر نا دے نو انیبل بشو کنفیگریشن مرتبہ لڑ شو او دل دبا مو ہم انٹرفیس سیریل 2/0 آئی پی ایڈریس بورتا سائن کچھ 192.168.4.1.2 او ہم دارنگا پر 255.255.255.0 سرا او نو شٹ ڈاؤن بشی دی انٹرفیس نبا ایگزیٹ شم او بل انٹرفیس تبلا شم کچھ مون سرا سیریل سوری کوم چې موږ سره فاست 0/0 کې کنل دي نو آی پی ایڈریس به ورکم چې 192.168.5.254 ما زه کور کړ چې د دی پی سی ډیفالټ ګیټ وی د پر ما هم دا آی پی ایڈریس ورکړی دی نو 255.255.255.0 به سبنیټ ماسک شي انټر نو شټ ډاون پورټ به موږ سره اپ شي ایگزیټ کیږي دوستانو دا که تاسو وګورئ نو آی پی ایڈریسز خو مونږ دې انټرفیسز ته اسان کړل خو دا به اوس هم یو بل نشي اکسس کولی ځکه له یو راوټر نه راوټرې زیاتې دي او ډایرکټ نه دي کنیکټ نو بغیر له پروتوکول نه یا د سټیټیک راوټینګ نه دا مونږ سره یو بل نشي اکسس کولی نو راځو او اس پی ایف کوم پروتوکول چې دی هغه په دې راوټرو باندې اسائن کوو زه راځم دې باندې کلیک کوم او هم کوم کنفیګریشن موډ باندې تیار موجود دی نو زه دلته وایم چې راوټر OSPF 10 دا نمبر تاسو کولی شئ چې په خپل خوښه ورکړئ تر 15,000 شپږ سوه او 15 پورې نو ما بای ډیفالټ په خپل خوښه باندې 10 ورکو انټر کوم اوس ګورم چې له دې راوټر سره کوم یو نیټورک کنیکټ دی ډایرکټ نو یو ورسره دا نیټورک کنیکټ دی او یو ورسره دا نیټورک کنیکټ دی نو زه لیکم چې نیټورک 192.168.0.0 سره اوس بدل دوستانو منگا وائلڈ کارڈ ماسک یوز کو یعنی سب نیٹ ماسک انورس چی کو میو دے سب نیٹ ماسک منگ سره دا کلاسی 255.255.255.0 را دی نو وائلڈ کارڈ ماسک دا دی انورس دے 0.0.0.255 دا وائلڈ کارڈ ماسک چې د کلاس سی ډیفالټ وائلڈ کارڈ ماسک دی نو زه راځم وګورم چې دا نیټورک دی سره په کومه ایریا کې دی نو دا نیټورک مو سره په ایریا 1 کې موجود دی نو زه لیکم چې ایریا 1
بل نیٹ ورک چور سره کنیکٹ دی ڈائریکٹلی 192.168.1.0 0.0.0.255 ایریا 1 کی کنیکٹ او دې ځای نه زه اگزیټ کیږم. راځم دې راوټر ته. دا راوټر موږ سره ای بی آر راوټر دی، ایریا بارډر راوټر چې دی دا انټرفیس په دې ایریا کې موجود دی او دا انټرفیس په دې ایریا کې موجود دی. نو موږ به دې انټرفیس ته دا ایریا اساین کوو او دې انټرفیس ته به دا ایریا اساین کوو. زه به راشم کنفیګریشن موډ کې دی آلریډي. زه به ورته یم چې راوټر او ایس پی ایف 10 network 192.168.1.0 0.0.0.255 bandi wildcard mask chide au pa area 1 ke prote bal network chor sarakum connect den ha 192.168.2.0.0.0.255 bandi pa area 0 ke de yani the interface ته مونږه ایریا 0 اساین کړه. نو دا مونږ سره ای بی آر راوټر دی، ایریا بارډر راوټر دی ته وایي. او له دې ځای نه زه اگزیټ کیږم. راځم دوستانو دې یو راوټر ته په ایریا 0 کې چې کوم دا راوټر دی 0 راوټر کنفیګریشن موډ ته ورځو. راوټر او ایس پی ایف 10 نیټورک ورسره کنیکټ دی 192.168.2.0.0.0.255 او همدارنګ په ایریا 0 کې نیټورک 192.168.3.0.0.0.255 وائل کارڈ ماسک سره او دا هم په ایریا 0 کې موقعیت لري. دې ځنه به اگزیټ شو. را به شو دې راوټر ته چې دا موږ سره هم ای بی آر راوټر دی. زه به ولیکم چې راوټر او ایس پی ایف 10 او دې ته به هم نیټ ورک اساین کوم. کوم چې ورسره ډایرکټلی کنیکټډ وي هغه 192.168.3.0.0.0.255 وائل کارڈ ماسک سره او دا په ایریا 0 کې دی دا نیټورک. بل نیټورک ورسره کنیکټ دی ډایرکټلی 192.168.168.4.0.0.0.0.255 وائل کارڈ ما سره او دا نیټورک ور سره په ایریا 2 کې دی یعنی دا انټرفیس ته مونږه ایریا 2 اساین کړه او هم دا انګریزی نه اگزیټ کیږو. فاینل راوټر چې ما سره په ایریا 2 کې مې موجود دی دې تر ازم کنفیګریشن موډ راوټر او ایس پی ایف 10 او دې نیټ ته نیټورک کوم یو ډایریکټلی کنیکټډ دی 192.168.4.0.0.255.255.2 او همدارنګه دا هم په ایریا 2 کې دی. بل نیټورک ورسره 192.168.5.0 کنیکټ دی 0.0.0.255 وائل کارڈ ماسک سره او په ایریا 2 کې دی.
نو دا به هم سر exit شي. دا مونږ سره دوستانو سیناریو شو پروتوکول مونږ پکې اسائن کړ. نو اوس به ګورو چې ان شاء الله دا به مونږ سره پی سی 0 چې کوم دی دا به پی سی 1 پین کولی شي. دا پی سی 0 ته راشم، کمانډ ته به راشم او دلته به زه ولیکم چې پینګ کوم چې ما سره دا یو پی سی دی ایپ ایډرس به ولیکم 192.168.5.1 192.168.5.1. نو تاسو ګورئ دوستانو چې دا مونږ سره پینګ کیږي، نو را به شو د دې بل سایډ نه به هم وګورو، دې ځای نه به هم وګورو چې آیا هغه پینګ کیږي او که نه. پینګ 192.168.0.1 کوم چې د دې پی سي آی پی ایډرس دی، نو انټر به کړو چې انشاءالله دا هم مونږ سره پینګ کیږي. نو دا و دوستانو د او ایس پی ایف ملټی ایریا کنفیګریشن. هیله لرم چې څه مو ترې اخیست کړي وي. د نورو ویډیوګانو سره هم له موږ سره اوسیږي او زموږ دا پیج دی وړاندې شیر کړئ ترڅو نورو خلکو ته هم ترې ګټه ورسیږي. مننه، السلام علیکم.